دوستانو لکه څنګه چې مخکې ویل موږ به نن په ټوله کې د کورونا وایروس په اړه خبرې کوو. خو د کورونا وایروس یو نوی بڼه چې امېکرون په نامه یادیږي هغه هم راوتلی د هغې په تړه به هم خبرې وکړو. تاسو به اورېدلي وي دوستانو چې په ټوله نړۍ کې اوس بیا هم د کورونا وایروس هغه ریښې بیا غځېدلي دي او بیا خورې شوي دي. زموږ په ګاونډیو هېوادونو کې پاکستان او ایران کې هم د کورونا ډېرې مثبتې پېښې رامنځته شوي. خو تیره شپه ما یو خبر واورید د افغانستان د عامې روغتیا وزارت ویلي وو چې د کورونا مثبتې پېښې په دغو شپو کې کمې شوي دي. په همدې تړاو به زموږ سره په خبرونه کې میلمه د ډاکټر صاحب سید حبیب اروال د مشرقي زون د ډاکټرانو د عامې روغتیا رئیس میلمه زموږ سره میلمه وي. تاسو ښه راغلاست ډاکټر صاحب. ستړی مشئ. ژوندي اوسئ، خوشحاله اوسئ، سارم په خیر تاسو. ډاکټر صاحب، په ټوله کې به د کورونا په اړه پوښتنه وکړم چې اوس مهال په افغانستان کې وضعیت څنګه دی د کورونا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. کمال صاحب، تقریبا دوه کاله اوسو چې موږ تاسو د کرونا د پاندمی په هکله باندې خبرې کوو. متاسفانه په نړۍ کې دغسې مثال تر اوسه نه لیدل کیږي او دا یو غټه وبا چې ټوله نړۍ ننګونې ده. حتی د نړۍ ستر قدرتونه، د نړۍ هغه ملکونه چې ډېر لوړ صحي پروګرامونه یې درلودل، هغوی نن سبا د کرونا نه په تشویش کې دي. افغانستان هم یو د هغه ملکونو نه ده چې متاسفانه په د کرونا له امله په افغانستان کې تر اوسه د لومړی وختونه تر اوسه پورې هم واقعیت زیات و او هم مرګونه زیات و. اوس هم په یو شی چې خلک باید په دې باندې وپوهول چې دا اوس هم په افغانستان کې د کرونا له امله د مرګ کچه کم نسبت چې موږ لرو د نړۍ په سطحه باندې باید درې اشاره پنځه فیصده په اندازه باندې مرګونه اوسي. اما دلته متاسفانه څلور اشاره شپږ فیصد هم دا اوس د مرګونو اندازه ده چې خلک ډېر متوجه نه دي. اما همدا اوس هم په افغانستان کې کرونا شته. د کرونا نوي ډولونو باندې موږ تاسو وغږیږو. نوی ډول چې نسبتا خطرناک او ډېر سرایت لري. تاسو خبرې چې دا د امېکرون په نامه باندې یو نوی ډول چې پیدا شو، اول خو دا ده چې دا کرونا یو وایروس دی او دغه وایروس خو د کلونو کلونو را په دې خوا د انسانانو سره یعنې په دې ژوند کې تړلی دی. خو دا وروستی د کووېډ 19 په نامه چې کوم وایروس په چین نه را پیدا شو وپېژندل شو، د دې د اول نه تر اوسه پورې دا کوم ډولونه چې پیژندل شوي یا وارنټونه چې دي، دا د یوناني او نورو الفاظو په حساب باندې، یعنې د ګاما، بیتا، الفا وبخې او وروسته یې تاسو موږ تاسو ورسره ډېر دغه وکړو چې دلتا په نام باندې د یو نو چې هغه هم ډېر وژونکی و او تر اوسه پورې په افغانستان کې هم شته او په نړۍ کې هم شته. خو دا اوس چې کوم پیژندل شوی دا د تقریبا د یوې میاشتې په اندازه وخت کې دا د امېکرون په نامه باندې یو نوی ډول دی، نوی وارنټ دی کرونا دی. دا کرونا ډېر فرصت طلبه وایرس دی. هضم دې تر تللم ډاکټر صاحب چې دا ولې نوې بڼې پیدا کوي؟ مثال ګوره، امېکرون یوه نوې بڼه را پیدا کړ، وایروس هم دی، یعنې ډېر فعالیت کې دی دا وارنټ دی. کمال صاحب، د دې ما مخکې عرض دا وکړ چې دا ډېر یو فرصت طلبه وایرس دی. دا وایرس ګوري، فرصتونو ته ګوري چې کوم فرصت څه رقم د شرایطو حالات سره ځان بدل کړي، بڼې ته تغییر ورکړي په یو بل شکل باندې. بیا هغه نوی شکل، نوی ډول، نوی وارنټ، هغې ته بیا پوهان، ساینس پوهان او طبي پوهان، طبابت پوهان نوی نوم ورکړي. نو دا د امېکرون په نامه چې کوم ډول را پیدا شوی دی، د پخوانیو ډولونو سره دې تفاوت دا دی چې دا لږ ذره سرایت زیات دی، تغبل نه تیز د ابل نه ډېر، د ټول ډولونو نه تیز، یعنې ډېر په سرعت سره دا خپرېږي. تاسو ولیدلي، یعنې تر اوسه یوه میاشت نه ده شوی. یوه میاشت مخکې د افریقي، جنوبي افریقي په بوتسوانا کې یو دېرش کلن ځوان چې د کرونا علایم ورباندې تقریبا لیدل کېدل، هغه تر مطالعې لاندې ونیول شو او سمپلونه یې واخیستل. کله چې معاینه کېږي یو نوی ډول د کرونا یا د کووېډ 19 په هغه کې ولیدل شو چې بالاخره په دې باندې دا نوم امېکرون کېښودل شو. دغه امېکرون چې مطالعه شو، د دې تر اوسه پورې لا مطالعات روان دي، دقیق تر اوسه هغه اخري د دې خواص لا پیژندل شوي نه دي. خو بیا هم هغه څه چې پیژندل شوي دي امېکرون په حصه کې، هغه دا دی چې دا نسبت نورو ټولو ډولونو ته ډېر په سرعت سره سرایت. د دې نښې نښانې د دې نښې نښانې د تېرو
یو شی چې زه غواړم هیوادوالو ته ووایم چې د دې امېکرون نښې نښانې یو څه تفاوت زیاتوالی به ولري، خو د پخوانیو او اوسنیو ډولونو د امېکرون د کرونا دغه هغه اصلي نښې چې کومې ځاندردي تبه او د ستوني درد او ټوخی او دا پکې شته دی، خو یوازې تفاوت یې په څه کې؟ یعنی د دې په دې امېکرون کې دا اکثر ریزش مانند دی، زیات ریزش ته د دې ورته دی، او د دې په ستوني هغسې ستوني بندېدل او د هغه کوم حواس چې به په نورو ډولونو کې خصوصا په دلتا کې د لاسه ورکول کې یا د منځه به تلل مثلا د بوی حس کول یا د مزې دا آغا پا دی که نشتا، دی که آغا شان فکر که خلق چوالا دا تو ما واجون کرده دکتر صاحب؟ دا دی یو شا چی تروسا دی نیک مرغا تروسا پوری آغا سرایت چی دی واقعات چی دی دی آغی پانداز نسبت باندی مرگون کم دی دا یوازی پا دی که تروسا پوری پا بازی هوادونو که چا اولانه کسی یو آفتا مخ که پا انگلستان که خپل جوان دی لاسا ورکی اوز پا دی تیرو لگ چا زیاد شو مرگونه، خو دا په هغه اندازه نه دي لکه اولنۍ او بیا وروسته چې دلتا شکل دا دلتا ډول یې ډېر وژونکي و، په افغانستان کې هم ډېر مرګ وکړي، نو د دې هغومره مرګ نه دی، خو بیا هم لا روان دی. تروسه لا دا موږ نشو ویلی چې د دې مرګ کېدای شي چې معلوم شي چې وروسته په دې لږ څه په میاشت دوو کې څه کوي، نو خو تروسه پورې الحمدلله دې مرګونه هغومره نه دی، خو سرایت یې ډېر زیات دی چې دا چې سرایت زیات شي امکان لري. په دې تړاو به خبرې کوو، مثال چې سرایت لارې کومې دي، راځو دې ته ډاکټر صاحب چې واکسین کله د موږ او تاسو تقریبا ډیری خلک په افغانستان کې واکسین وکړل، ان هندي ان چینایي همدارنګه جانسن جانسن امریکایي واکسین، راځو دې ته چې دغه واکسین چې چا کړی وي د نوی امېکرون سره تړاو لري یا دا بچ کولی شي او که نه په اصطلاح؟ یو شی چې تروس په همدغه باندې هم تحقیقات روان دي چې د نیکه مرغه پخواني شوي واکسینونه یا په ځانګړې توګه هغه واکسینونه چې د روغتیا د نړیوال سازمان لخوا تایید شوي او پنځه ډولونه تقریبا په افغانستان کې هم تطبیق شوي دي، د هغې نه درې ډوله ډېر مشهور و چې امریکایي و چینایي و هندي ډولونه، چې دا واکسین دلته تطبیق شو دغه دا د دې په ضد باندې یعنې دې په مقابل کې هم کار کوي. یوه خبره ده، خو یو مشکل دا ده چې بعضې خلک په نوره نړۍ کې البته چې دا واکسین هم کړي وه هغوی بیا نیولي دي، خو د هغې فرق دا ده چې دا کسان چې واکسین یې کړي دي او دا یې نیولی یې، نو هغې باندې لږ په خفیف شکل تېر شوی او هغسې وژل نه دي لکه نور خلک چې واکسین نه یې کړي او هغه تر مرګ لاندې راځي، نو دغه په تفاوت پکې دی. نور تر اوسه پورې دا معلومه نه ده په نړۍ کې، ګرچې په بعضې هیوادونو کې لکه په امریکې کوشش دا کېږي چې د امېکرون په مقابل کې یو نوی واکسین رامنځته کړي، د فایزر کمپنی په دې باندې کار کوي چې یو نوی واکسین، خو تر اوسه لا دا ثابته نه ده چې هغه واکسینو په بیخي د دې په مقابل کې ضعیفه دي، ناکام دي او که څنګه، یعنې تحقیقات لا روان دي، خو یوه خبره ډېره ثابته ده چې هغه دا ده چې چا چې واکسین کړي هر ډول واکسین وي هغه واکسین د دې په مقابل کې هم کار کوي. یو شی چې ډېر مهم دی که اجازه راکوي زه به غواړم دې ته اشاره وکړم چې په نورو نړۍ کې تاسو ولیدل چې واکسینو کول لپاره څه تفاوتونه رامنځته شو. یو خو دا د دولس کلو حتی د لس کلو نه جګ عمر ماشومانو ته هم تطبیق شول واکسین، که ستاسې یادي موږ د اتلس کلو نه ټیټ داسې فکر کوو ټیټو ماشومانو ته چې دا ورته تاوان رسي، اما اوس دا ثابته شوه چې نه د لس کلو نه دولس کلو نه پورته ماشومانو ته یې هم تطبیق کوي. دوم دغه دا ده چې په نور نړۍ کې حتی بیخي د ډېرو هېوادو کې تطبیق شو او په افغانستان کې هم باید دا کار وشي، خو دا چې رسمي فیصله څه وخت کېږي هغه دا ده چې د یو آخري دوز یو بل هر چا که دوه دوزه یا یو دوز چې هغه یو واکسین چې یو دوز کې او هغه چې دوه دوزه هغه یو بل سپورتیو واکسین باید هم واخلي، یعنی بل تکمیلونکی. ډاکټر صاحب زموږ دې برخه تر څو ځینې کسان دوه دوز هندي واکسین کړي که نه، یا ځینې یو دوز چینایي یا امریکایي واکسین هغه کوي شي، مثال چا چې هندي کړي بیا چینایي واکسین وکړي امریکایي وکړي دا فرق نه دغه ګوري دغه کې به لږ باریکي دسي چې که چا اول دوز واکسین د هندي کړي نو دوم دوز هم باید هندي وکړي. عدل دا چې په افغانستان هندي خو البته دوه دوز وکړي او خود دغه هم کولی چې د خپل آخري دوست شپږ میاشتونه وروسته یې اخلي تکمیلوونکی سپورتیو دی چې په نور نړۍ کې شروع شوی دی هغه هر یو واکسین واخلي.
دا حتمی نه ده چې دریم دی به هغه وخت یو دوهم چې چینایي به هم همدغه ترتیب لکه هندي چې و امریکایي دوز چې و امریکایي یا فایزر کمپنۍ والا چې و هغه یو دوز کېده هغه خو یو دوز و یو دوز باید واخلي نو د بل دوز دپاره د سپورت که شروع شي یعنی دریم دوز که شروع شي هغه که هر یو واخلي پروا نه کوي حتمي نه ده چې یوازې هم ډاکټر صاحبان وایي چې تاسو احتیاط کوئ بل دوز مه اخلئ تاسو څه وایئ په دې اړه تروس ګورئ زه موږ خو په هغه څه باندې باید خبره وکړو چې هغه د دنیا هغه رسېدلې تخنیکي کمیټې کمپنیانې د روغتیا نړیوال سازمان د خوا نه تایید شوي کارونه وشي زه د روغتیا نړیوال سازمان په علمی پریکړو باندې ډیر باور لرم د هغې لحاظه زه وایم چې هغوی دا اوس چې کوم دریم دوز یا سپورت په بعض ځایونو کې حتی څلورم دوز دا چې شروع شوی دې کې تاوان به ډیر کمې نسبت ګټې دی ګټې یې ضرور ده په دغسې یو حالت کې ګټې یې زیاتې دي نو زه دا نشم ویلی چې دلته حتی تاسو ولیدل چې بعضې خلکو د خپله د اول دوز واکسین په مقابل کې هم خبرې کولې اما نن سبا اوس مهال هم ډېر خلک واکسین نه دي کړي کله چې ډاکټر صاحبان ته مراجعه کوي خیر یو کارت موږ ته راکوي په درد موږ ته خوري خو واکسین نه کوو داسې کسان اوس هم شته دي اوس په ټوله کې راځم ډاکټر صاحب چې د واکسین په تړاو چې کوم عامه پوهاوی ترسره شوی وه څومره خلک افغانستان کې دې ته مثال اوس حاضر دي چې کرونا واکسین وکړي په افغانستان کې متاسفانه چې دا اوس موږ تاسې یعنې هغه غیر رسمي نفوس شمارۍ په اساس باندې تقریبا د 15 میلیونه 9 میلیونه په شاوخوا کې حتی د دې نه هم د افغانستان نفوس زیات بلل کېږي په دې کې تقریبا نږدې 15 میلیونه کسانو تر اوسه واکسین کړی یعنې دا تقریبا موږ چې ورته محاسبه کړې 12.6% په اندازه باندې دا نفوس زموږ وخت چې دا ډېره کمه ده نو زما د ټولو هغه خلکو نه چې خصوصا د هغو عمر د 18 اوچت وي د هغوی نه مې هیله ده چې دې موقع نه استفاده وکړي ګټه واخلي دغه واکسین ډېر قیمتي واکسین دي او دا واکسین وکړي د دې ګټې تاوان یې اصلا لیدل شوی نه دی خو که چېرته کوم چا ته اصلا د نورو مشکلاتو درلودلو په وخت کې یو څه تاوان رسولی هغه نسبت ګټو ته ډېرې کمې دي یعنی د واکسینو کولو کوم تاوان اوس مهال په افغانستان کې شته اوس په افغانستان کې واکسین شته او دوی کولی شي په هر روغتیایي مرکز کې چې د واکسینو ټیمونه شته هلته دا واکسین پیدا کړي د نیکمرغه او اوس خو یو بله تګلاره یا ستراتیژي هم روانه ده چې په جومات مخکې کور په کور و نو دغه ستراتیژي نه که هلته نه وي که د جومات په جومات ستراتیژي وخت تیر شوی په کلي کې نو دوی کولی شي روغتیایي مرکز ته ورشي او هلته خپل واکسین وکړي او د دې موقع نه استفاده وکړي یعنې که په نور نړۍ کې حتی اوس خلک دریم او څلورم دوز لګي نو دا ډېره ضروري ده او ډېر یوازنۍ قوي مقابله چې کېدی شي هغه د واکسینو په واسطه باندې کېدی شي او په افغانستان کې د نیکمرغه ووایم چې خلک نړیوال د دې لپاره چې دوی ته سرایت ونه کړي د افغانستان سره د واکسینو مرسته کوي کومک کوي نو خلک د همدې چانس نه ګټه واخلي یو څه مسلکي پوښتنه کوم ډاکټر صاحب ځینې کسان اندېښنه لري چې هغه واکسین چې افغانستان ته راوړل شوي دي د دې د ساتلو لپاره چې ته وخت تېر نه شي یا ګرم نه شي یا ډېر ساړه نه شي څومره تاسو ډاډ ورکوئ خلکو ته د نیکمرغه په افغانستان کې د واکسینو د ساتلو کوم چینل یا سیستم چې موجود و هغه زما یاد دي چې څو کاله مخکې هغوی په د نړۍ په سطحه خو نشم ویلی خو د مدیترانې په حوزه کې هغوی اول موقف ترلاسه کړي یعنې دا ساتلو د سیستم یې ډېر قوي و ډېر ښه و د روغتیا نړیوال سازمان او یونیسف ادارې د خوا نه تایید شوی و نو زه اوس هم هماغه سیستم روان دی هماغه سیستم لري زه په دې باندې ډاډ ورکوم چې تر اوسه چې کوم واکسین ساتي او یو شي باندې موږ تشویش کې وو او یو دا طبي خلک هغه دا دي چې که واکسینو باندې وخت تیر شي اکسپایر شي نو واضح خبره ده دا چون کیمیاوي مواد دي دا بیا تاوان کوي او واضح ده چې که دې باندې وخت تیر شو اکسپایر کوم تاریخ چې ټاکل شوی دا کوم د واکسینو ټیمونه چې دي هغه بیا نه تطبیقوي هغه هغې نه دې مطمئن اوسي خو امیدوار یو چې په افغانستان کې دغه شی چې موږ مفت ترلاسه کړی اکسپایر نه شي د منځه لاړ نه شي او دا ساتنو چینل یې دا کوم کولچینونه کوم کولبکسونه دا چې دي دا مسون دي دې نه ډېره مننه کوم یو څه چې
مهم دي تر ټولو مهم دي موږ په واکسین باندې خبر شته هم دوی قایي ولاره ده د دې پرته موږ تاسو دوی قایي په تړه څو کو ډاکټر صاحب ډیر خل خبره جناب کمال صاحب چې لومړی خبره غټه خبره واقعي قایي ده واکسین خو هم دی وقایي و برخه ده اما د دې ډیر مخه خبر ده لکه دا اوس چې ماته ناست یو فاصله په منس کېشته دا په هر ځای کې کمرات شي ډیر غټه وره دوی دا د ماسک په دی وخت چې عوام یا خدابل په کابل په شاوخوا کې هوا هم ګردالو ده چټاله ده یعنی دغه ماسک نه ګټه اخیستل دا نهایت ګټه رسوي او دریمه خبره دا ده چې مثلا که زیات نه زیات کوشش وکړو چې خصوصا هغه کسان چې ټوخی کوي هغه کسان چې ریزش شکل علائم لري هغوی دې حتی جوماتونو ته نه ځي غونډو ته نه ځي د هغوی نه مهیله ده چې هغوی دې وظیفې ته نه ځي په خپل کورونو کې دې پاتې شي دا هغه مهم کارونه دي چې خلک یې وکړي او د واکسین د کرونا او دغسې نورو موضرو او ساري ناروغیو نه ځان وساتي ډېره مننه کوم ډاکټر صاحب سید حبیب اروال چې زموږ سره په خبرونو کې ګډون وکړ او تاسو په چارو کې بریا وغواړئ ژوندی اوسئ ژوندی اوسئ خوشحاله اوسئ